السلام علیکم، زیم اکرام او تاسو ګورئ ټیک ریک سټوډیو. نن زموږ د اډاپ فوټو شاپ د کورس چې دی دا غي دریم کلاس دی، او په نننی کلاس کې چې دی مونږ به د اډاپ فوټو شاپ یو بل ټول چې کراپ ټول دی هغه باره کې مونږ خبرې کوو. کراپ ټول څه کار کوي؟ کراپ ټول له سره پاره استعمالېږي. نو کراپ ټول چې دی هغه زمونږه که تاسو خیال کړی مونږ کله یو تصویر وباسو، نو تصویر کې زمونږ سره څه ایریا دي سی چې مونږ وایو چې یاره دا دې پکې نه راتلی او دا ځای دې پکې رالی، نو د هغې لپاره مونږ کراپ ټول استعمالوو چې یاره دا ایریا دې ځینه د دې تصویر نه لرې شي او د دې نه علاوه چې کومه ایریا ده دا زمونږ سره پاتې شي. د هغې لپاره چې دی نو کراپ ټول استعمالېږي. وړوکی شان ټول دی خو ډېر ښکلی کار کوي، او تاسو ته په دې ویډیو کې چې دی هغه زه خیمه چې په هغې باندې تاسو څه کارونه کولی شئ ډېر په آسانۍ سره او په مختلفو طریقو سره هغه تاسو څنګه سیټ کولی شئ. نو راځئ سکرین طرف ته ځو او ګورو چې دا څنګه کارونه کوي. ستاسو سره چې کله اډاپ فوټو شاپ تاسو کولاو کوي، نو دا زما سره یو تصویر چې دی نو دا مونږه کولاو کړی دی. په دې باندې مونږ پریکټس کوو. په دې کې زمونږ فرض کا فار ایگزامپل دا کم کپ چې پروت دی دا ایریا زمونږ په کار ده چې دا ځای چې دی دا زمونږ سره مونږ سو کو چې دا کرپ کو. د دې نه علاوه چې کومه ایریا ده دا تی مونږ لر کو. نو دا به مونږ څنګه کوو چې مونږ به دا کیبورډ نه چې تاسو کله د سی بټن پریس کوي سی بټن، او یا تاسو چې دی دلته کرپ ټول چې دی هغه راواخلئ. دلته کې ستاسو سره کرپ ټول چې تاسو راواخلئ نو ستاسو سره به دلته کې د دې نه چار چاپیره یو دسې نشانونه شان راشي. تاسو وینئ دا اوس اکټیو شو، زموږ سره کراپ ټول چې دا هغه اکټیو دی. نو اوس مونږ څه کول غواړو چې دا ځای مونږه د دې ځینه صرف دا ځای چې دی دا کپ والا ځای دا مونږه کراپ کول غواړو، دا نور ایریا تی لر کول غواړو. یوه طریقه زموږ سره دسې دا چې مونږه دا د دې ځینه ونیسو او دسې راولو دې ځې ته، ټیک ده، دې ځې پورې، او بیا د دې ځینه ونیسو او دسې راولو د دې ځې پورې، ټیک ده. دا مونږ چې دی نو دا ځای چې دی دا مونږ وایو چې پاتې شي، او د دې نه دا کم بلر چې شو شاته دا شارپ ځای چې کم دی زموږ سره چې صحیح ښکاري صفا دا ځای چې دی دا زموږ سره به پاتې شي، او د دې نه علاوه چې دا کم ځای ښکاري دا کم ځای چې پیکه ښکاري تاسو ته، نو دا ځای چې دی دا به زموږ سره د دې نه لر شي د تصویر نه. هغه څنګه چې دا ځای څنګه تاسو دسې وړوکی کوو او تاسو د انټر بټن وایي، د انټر انټر بٹن تاسو پریس کو، نو کم نور ایریا چې وا هغه زموږ سره ختم شو او دا ځای چې دی زموږ سره پاتې شو. نو دا رنګ مونږ یو تصویر چې دی هغه کراپ کولی شو، صحیح ده. دا هغې نه علاوه چې دی کنټرول زیډ بٹن ما وو دا واپس راغی زما سره. د دې نه علاوه چې تاسو کله داسې څه کار وکړي به کراپ ټول، او بیا ستاسو سره کراپ ټول اکټیو مې خو دلته به تاسو ته نه ښکاري کراپ ټول اکټیو. د هغې لپاره به تاسو وکړئ دلته به صرف سمپل چې کراپ ټول سلیکټ او دلته کې یو کلیک وکړئ دا به ستاسو سره بیا اکټیو شي. وګورئ دا زموږ سره اکټیو شو، ټیک ده. د دې نه علاوه زموږ سره چې دی نو په دې کې زموږ سره سا ویلیوز دي، فکس ویلیوز هم دي چې تاسو یو ریش ورکوئ. به فرض کا زه ته یم چې 1/1 square، ټیک ده، 1/1 square چې دی مونږ لا کراپ کا، مطلب چې زه دا څومره هم وړکی کوم دا به بالکل 1/1 وړکی کیږي. که دا زه غټوم دا به 1/1 غټیږي، ټیک ده. دا ایریا چې دا به زموږ سره 1/1 کراپ شي، مطلب دواړه سیټ ته یو شان. دې سیټ تم چې دی 1/1 به دسی او 1/1 به دسی، نو دا به زموږ سره 1/1 کراپ کیږي، ټیک ده. دا زموږ سره په دې کې سر ریشوز هم دي. که فرض کړئ مونږ وایو چې یاره دا مونږ دسی نه کراپ کوو، نو دلته کې تاسو وینئ دا چې کم ستاسو سره نشان دی دا د کراپ د کینسل کراپ لپاره دی، صحیح ده، چې تاسو دا کراپ کول نه غواړئ. یا تاسو د کیبورډ نه د اسکیپ بټن وای، سوري کنټرول زیډ، دا ځای ما سلیکټ کو او اسکیپ بٹن ما وو، نو اسکیپ سره سی چلو شو چې زموږ هغه کراپ چې دی هغه کینسل شو. لکه دا ځای ما کراپ کوو خو زم چیر نه کراپ کوم، نو یا تاسو د دې دا بٹن وای چې د دې ځنه تاسو سره سو شي کینسل کراپ شي، او یا تاسو چې دی د کیبورډ نه د اسکیپ بٹن چې دی هغه وای نو بس تاسو سره دا کینسل شي. که فرض کا مونږ دا سکوئر والا ریشو لرکو د دې نه د خپل مرزی یو ویلیو ورکول غواړو، د ریشو ته زرا لمه دلته کې ځایمه چې د دې زموږ سره مونږ 4/2 چې دی نو دا کراپ کول غواړو، چې 4 زموږ سره د دې څه شي دسې ویچ شي، او هایټ چې دی زموږ سره هایټ مونږ وایو چې 2 inch شي، نو دا به زموږ سره په هغه لیول باندې چې دی نو کراپ شي، ټیک ده. نو دا مونږ په دې لیول باندې کراپ کولی شو، صحیح ده. د دې علاوه تاسو وایئ چې دا مونږ په خپل مرضۍ سره هایټ او ویټ چې دی که نه دا مونږ په خپل مرضۍ سره کوو، نو د دې ځنه به تاسو ویټ اینڈ هایټ او ریزولوشن چې دی دا سلیکټ کوي، او د دې ځنه به تاسو څه کوئ چې د دې ځنه به دا دسې وړوکی کوي،
او یا د دین علاوه تاسو د سیم کولای شئ چې تاسو کله دلته کې کراپ ټول لوالی او دلته کې یو سلیکشن کلیک وکړئ، لیفت کلیک او داسې یو سلیکشن جوړ کړئ، نو هم تاسو سه ایریا چې داغه داسې کراپ کولای شئ. ٹھیک ده، دا زموږ سره کراپ ټول دی. د هغې نه علاوه زموږ سره په دې کې دی سټریټن. سټریټن چې دی هغه زموږ سره څه کار کوي؟ سټریټن زموږ سره داسې کار کوي چې یو تصویر فرض کړئ، ستاسو سره لږ شانتې کوږ دی، تصویر دی خو لږ شان کوږ اخیستی شوی دی، هغه تاسو سیده کول غواړئ، داسې سیده سیده راشي که نه زموږ سره سټریټ شي. نو د هغې لپاره سټریټن ټول چې دی هغه استعمالیږي. نو هغه به مونږ څنګه کوو؟ دلته زما سره دا یو تصویر دی که تاسو وګورئ، دی لږ شانتې داسې کوږ ولاړ دی، لږ شان کوږ ولاړ دی. زویمه چې دی چې دی دی زما سره سیده راشي دا تصویر، دا به زه څنګه سټریټ کوم؟ د هغې لپاره چې دی دا سټریټن ټول چې دی دا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، او داسې دی چې څومره کوږ ولاړ دی نو داسې تاسو یو کوږ کلیک وکړئ، او داسې کوږ دا سټریټن ټول چې دی په دې باندې یو لاین داسې ډرا کوي. ټیک تا چې دی زموږ سره دومره کوږ ولاړ دی. اوس تاسو وګورئ دی مونږ اډا فوټوشاپ چې دی هغه په خپله سیده کو. ټیک تا، اوس چې کله مونږ د دې ځنه د انټر بټن یا د دې ځنه کمیټ والا کم بټن چې دی چې یاره دا کراپ زموږ سره کمیټ کا، دا صحیح دی. نو مونږ چې کله دا بټن وو نو چل وشو، دا تصویر چې دی زموږ لپاره فوټوشاپ چې دی هغه د سټریټن ټول په مدد سره چې دی هغه سیده کو. ټیک تا، بل زموږ سره چې دی په اډا فوټوشاپ کې گریډ دی. گریډ که تاسو وګورئ رول آف تھرڈ، دا زموږ سره د فوټوګرافي یو رول آف تھرڈ چې دی نو دا یو گریډ دی چې د دې په مدد سره چې دی مونږ چې دلته کې تاسو دا اکټیو کوي او دا تاسو داسې وړوکی کوئ کراپ کوئ، نو تاسو وګورئ زموږ سره یو درې لاینز رغیږي داسې. دلته کې زما سره دا آپشن آن دی آر ٹو شو والا، به دې تاسو وکوم. دا زموږ سره چې کوم درې لاینز رغیږي، نو د دې په مدد سره چې دی مونږ وایو چې یاره دا مونږ کراپ کول غواړو، لکه زموږ سره مونږ وایو چې یاره د دا مخ چې دی هغه زموږ سره په دیزي کې رالی، دا ګورئ په دیزي کې راغی، او نور چې دی زموږ سره په دې خانو کې چې دی فټ راغی. صحیح ده، نو دا یو رول آف تھرڈ دی. دا به تاسو ته بیا په ډیټیل سره هم ووایم چې یاره دا څنګه کارونه کوي، او دا چې کله مونږ فوټوګرافي کوو نو په هغه ټایم کې چې دی نو مونږ تصویر چې دی نو هغه مونږ څنګه وباسو هغه به صحیح ښکاري. نو دا رول آف تھرڈ چې دی دا هلته کې په فوټوګرافي کې بیا استعمالی کړئ، تاسو یو تصویر وباسئ، دا به تاسو ته په را روان کلاسز کې بیا ښیم چې یاره دا څنګه تصویر تاسو ته څنګه ویستل پکار دی، پای کې بیکګراؤنڈ څنګه راوستل پکار دی، آبجیکٹ څنګه راوستل پکار دی. نو به تاسو ته را روان ویډیوز کې چې دی نو هغه ویم په نیکسټ ایڈوانس ویډیو کې. صحیح ده، نو دا زموږ سره رول آف تھرڈ چې دا مختلف گرافس چې تاسو په دې باندې دا لګولی شئ. تاسو وګورئ دا داسې گراف راځي که فرض کړئ تاسو وایئ چې داسې ټرائنگل ول راځي، دا مختلف گرافس چې دي دا گریډس دا تاسو لګولی شئ، د دې په مدد سره تاسو چې دی نو دا کراپ کولی شئ. ٹھیک تھا، دا چې تاسو کوم ځای سلیکټ کړئ که فرض کاغذ ځای تاسو وایئ چې لږ دا را دې خوا شي، نو د هغې لپاره تاسو داسې دا تصویر موو کولی هم شئ چې دا تاسو کلیک ونسئ او داسې دې خوا یې راوړئ. ٹھیک تھا، او د دې ځینې هم غټولی وړوکی کولی شئ. صحیح ده، بل زموږ سره چې دی که فرض کا مونږ چې کله دلته کې دا زه چې دی نو دا رول آف تھرڈ چې دی دا زیات استعمالیږي او صحیح طریقه هم دار چې په دې طریقې سره وشي. ٹھیک تھا، بل زموږ سره چې دی مونږ وایو چې یاره دا کم ځای چې زموږ سره ښکاري شاته را کم چې به کراپ کیږي، نو هغه زموږ سره چې دی د هغې ټرانسپیرنسي هم تاسو د دې ځینه کولی شئ چې یاره دا ټرانسپیرنسي تاسو سیوا کوي، نو دا ځای به دونه خړیږي شاته، صحیح ده توریږي بھائی، دا به دومره تور ښکاري که فرض کړئ تاسو کم کوي نو دا به زموږ سره داسې صفا ښکاري. دا هم تاسو د دې ځینه چې دی نو کولی شئ. ٹھیک تھا، چې دا ځای به زموږ سره کراپ کیږي، مطلب دا ځای به ترې ڈیلیټ شي او دا ځای چې دی دا پاتې شي. صحیح ده، دا په دې طریقې سره مونږ کولی شو. بل زموږ سره چې دی نو که تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره ڈیلیٹ کراپ پکسل دی، چې کله مونږ په دې باندې چیک ولګو او مونږ سی چل وکړو چې دا مونږ داسې کراپ کوی، نو اوس چې زموږ سره دا کومه ایریا پاتې شوه دا یوه، نو دا ایریا چې دا زموږ سره سو شو چې دا ایریا به زموږ سره دا پکسل به ڈیلیټ شي که فرض کړئ مونږ دا کمیټ کو. دا مونږ داسې کمیټ کو ګوره، اوس مونږ وایو چې یاره په دې کې دا فون مونږ وایو چې لږ سیوا رالی که نه، چې دا مونږ اوس کله بیا دوباره غټو نو سی چل شوی دی هغه پکسل ایریا چې دا د دې تصویر نه ڈیلیټ شوی دی، ځکه چې مونږ دلته به ڈیلیټ باندې چیک لګولی دی. ٹھیک تھا، او که فرض کا کنټرول زیڈ بٹن زه ووهم او دا ڈیلیټ والا چیک چې دی دا ما لر کو، اوس ما سی چل وکړو چې اوس ذرا لمه او دا ما داسې کراپ کو. ٹھیک تھا، دونه مې کراپ کو. صحیح ده، او دا مې دیزې نه د انټر بٹن وو دا زما سره کراپ شو. وس که فرض که دا زه دوباره غټول غواړم نو دا ایریا زما سره شته، په دې تصویر کې دا پکسلز موجود دي خو ما صرف کراپ کړی و، مطلب
پیکسلز ډیلیټ شوی نه دی، پیکسل زموږ سره موجود دی. صحیح ده که فرض کړه دا مونږ په پی ایچ ڈی کې سیو کو دا فایل، نو دا چې کله مونږ بیا هم کولاو کو نو دا فایل چې دی په دې کې دا کراپ چې کوم مونږ ایریا کوم کراپ کړی دا دین علاوه دا نور ایریا چې دا زموږ سره په هغه کې بیا موجود دی. که فرض کړه په جے پی جی کې سیو کو نو بیا به چې دی دا مونږ کولاو کو نو بیا به زموږ سره چې دی دا ایریا نه دا به ډیلیټ شوی. صحیح ده که مونږ د ډیلیټ نه چیک لر کړی مو دا به ډیلیټ شوی. که فرض کړه په پی ایچ ڈی کې دا فایل مونږ سیو کو نو دا ایریا بیا هم زموږ سره موجود دی. صحیح ده نو ډیلیټ کراپ پیکزل چې دی زموږ سره دا کار کوي. صحیح ده د هغې نه علاوه زموږ سره کانټینټ اویئر ټول دی. نو که تاسو وګورئ چې دلته کې زموږ سره کنټرول زیډ دا ایریا د مونږ وایي چې یار دا ځای زما سره لږ شانتي سیوا شوی، مطلب دا ځای لږ نور اوږد شوی. چې دا کله مونږ دسې اوږد کړو دا ځای چې دی زموږ سره بالکل ترانسپیرنټ پاتې شي، مطلب دلته خو دا تصویر خو دونه نه وګڼه، خو زما دلته کې نور ایریا په کار ده. زه یم چې دا کم ځمکې دا کم سټایل دا چپس چې دي دغه شانتي چپس دلته کې په دې ځای کې هم راشي، دا ځای لږ اوږد شي. زه لږ څه لیکل غواړم یا څه کول غواړم نو دا ځای زه سیوا کول غواړم. د هغې لپاره زموږ سره په فوټوشاپ کې چې دی کانټینټ اویئر یو ټول دی چې کله تاسو دې ته چیک نشان ولګوئ او تاسو څه وکوئ د دې ځای نه دا ټیک نشان وایي دی به لږ شان پروسیسنګ وکړي او د هغې نه پس چې دی دا ایریا به تاسو له فیل کې دیسي. دا زه دسې هم کولای شم چې دې ځنه کاپي والم دلته کې پیسټ کړم، خو په دې کې به لږ شانتي فرق راځي. خو چې څونه تاسو دا په کم مقدار سره وکړو نو دونه به دا مطلب صحیح راولي. لکه زه لږ شانتي ځای چې دی هغه راولم معمولی شان او د دې ځینې څه چل وکړم کانټینټ اویئر باندې چیک نشان ولګوم او دې ځینه اوکې کړم. تاسو ګورئ دا ایریا چې دا زموږ سره دونه غټه شوی. فرض کړه دا تصویر زما سره ساده بیک گراؤنډ دی، وس نو دا زه سیوا کول غواړم دی ما دې سیوا کو نو دا زم چې دا پیکزل چې کوم دی دلته چې کوم کلر دی دا په دې ځای کې راشي نو دا زه زې سیوا کول غواړم ځانته. دلته کانټینټ اویئر باندې ما کلیک وکړو او دا ما ټیک نشان وو نو وس تاسو ګورئ دی بلک پروسیسنګ وکړي دا غینه پس چې دی نو دا بس زموږ سره بالکل چې دی نو ښه ښکلی صحیح ښکاري چې دا زه زموږ سره به سیوا شي. که مونږ دلته کې نور څه لیکل میکل کول غواړو دا مونږه سیوا کولی شو. صحیح ده دا زموږ سره کانټینټ اویئر ټول دی او ډیلیټ پیکزل دا تاسو وکتل چې دا څه کارونه کوي. د دې نه علاوه چې دی زموږ سره په کراپ ټول کې چې یو بل ټول دی پراسپیکټیو کراپ ټول دی ته ویلی شي. پراسپیکټیو کراپ ټول چې دی زموږ سره داسې کار کوي چې ستاسو سره وس فرض کړه دا یو بک دی. صحیح ده دې داسې پروت دی تاسو وایي چې دی زموږ سره داسې سیده رالی، مطلب دی سیده شوی یو ستاسو سره یو تصویر تاسو ویستئ داسې په ټیبل پروت هغې تاسو تصویر ویستئ داسې کوږ راغلی تاسو وایي چې داسې سیده رالی نو هغه به څنګه کیږي. د پراسپیکټیو ټول په مدد سره چې دی هغه مونږ کوو چې دا ټول تاسو څنګه راوالی او دلته کې د دې په کارنرز باندې باید تاسو کلیک کوئ. یو کلیک مې دلته وکړو بل کلیک مې دلته وکړو او تاسو ګورئ یو کلیک مې په دې کارنر باندې وکړو او بل کلیک مې په دې کارنر باندې وکړو. وس چې کله دا زه ټیک نشان وو ما نو سی چل بوشی دا تصویر دسی راسی ده شو د دسی ملاس او وستا تصویر دسی راسی ده شو. صحیح ده نو دا زموږ سره چې دی پراسپیکټیو ټول چې دی د دې لپاره استعمالیږي چې ستاسو سره څه ډاکومنټس دي یا څه تصویر دی هغه دسی کوک پروت دی یا دسی په ټیبل باندې پروت دی هغې له تصویر ویستی شوی دی نو هغه تصویر چې دی تاسو دسی راسی ده کولای شئ. صحیح ده نو پراسپیکټیو ټول چې دی هغه د دې لپاره استعمالیږي. دا زموږ سره د فوټوشاپ دریم کلاس او په دې کې مونږ وکتل د ایډاب فوټوشاپ کراپ ټول چې کراپ ټول څه کار کوي. کراپ ټول باندې مونږ څه ایریا چې دی نو هغه مطلب څه ایریا پاتې کول غواړو څه ایریا ماینس کول غواړو د تصویر نه نو کراپ ټول چې دی د هغې لپاره استعمالیږي. نو نننی کلاس چې دی هغه د دیزې پورې وړوکی شان ټولو خو ډېر د کار ټول دی دا زموږ ډېر زیات په کار راځي او امید دی چې تاسو په دې پوه شئ په دې پریکټس وکړئ او د دې نه مخکې کلاسونه چې دی تاسو نه کتلی نو هغه هم وګورئ نو تاسو ته به نور آسانی پیدا شي چې ایډاب فوټوشاپ کې مونږ څنګه کار کوو. مزید چې دی مونږ برورو چې دی نور ټولز ګورو پر روان کلاس کې چې دی مونږ د لیر په باره کې به سا خبرې اترې کوو چې یاره لیر څنګه کارونه کوي چې لیرز په فوټوشاپ کې چې دی ټول نه اهم چې دی هغه لیرز دي تاسو په لیرز باندې څنګه کار کوئ لیر ستاسو سره څنګه نوی لیر اخیستی کیږي ډیلیټ کیږي څنګه نو دا به مونږ ټول پر روان کلاس کې ګورو. امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوی او زموږ چینل چې دی هغه سبسکرایب کوي د یوټیوب چینل ټیک ریک په نوم باندې چې کم دی او زموږ دا ویډیو لایک کوي د خپلو ملګرو سره هم شیر کوي. د نیکسټ ویډیو پورې مالا اجازه راکوي. خپل ډیر ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.